ډیر مننه پوهه مونږ په شکونو دې ځان مړکو پوهه مونږ په شکونو دې ځان مړکو یارا خپو ګناونو دې ځان مړکو ما په دواړه مخه خپل کا چې جگ جوړ شي ما په دواړه مخه خپل کا چې جگ جوړ شي د مولا په تعویذونو دې ځان مړکو زودش سار په بیازي مزدور اله زا ودش سار په بیازي مزدور اله اونې مش پر په سوچونو دې ځان مړکو روح نه یې بهار علی ونی په پردو پردو غمونو دې ځان مړکو اخیری او غزل دې ملګرو توامو مناسب نه غنم چې تقریر ختم شو زب یا لګیا مخ ملګری دې غوښتنه کوي په خصوصي توګه باندې مخه ته چیناسته د یا بل ورځ مراغلو بیا په کالج کې هغه مهمان خصوصي ومنه پرې خو دې کپ پنور کې او دا بور کې د ملګری دې او کو به شیرونه بم وایو د دې ټیم ډیر ضروری دې دوا جنازې دې اخیری در تم چې هغه بلار چې میګي نه وجنی آغا پلارا چی میگه نوجنی آغا با وجنی بل سڑه نوجنی او ظالما داسی پسرولی انسان ظالما داسی پسرولی انسان ظالما داسی خسوکس پی نوجنی دا چا دا تور استرگو تور بلا راشی زلووسی او سڑه نوجنی او ما مینه کری دا خپلو سرا ما بخپل وجنی ما پرده نوجنی او اختای دا یورپ زمکی عبادی لری جنتونو کې سپرلی نه وجنی او اخیری شیروام چې گیلا گیلا او مانا مانا ختم شي گیلا گیلا او مانا مانا ختم شي او زمونږ در منځه فاصله ختم شي مړه یو کو کړي سرا کړي مانه دوا واخلې چې کیسه ختم شي په اخیری کې با چمن اپس سپتا پاسو کوم چې راشي او دواو کې او داغې نه پس پزینه یو کپ کپ چی به بیدار زلمی سرسکی ډیر زیاته مننه که زمانه په خبرو کې یا شعر کې داسې غلطی شوی چې ستاسو خاطر په درون شوی ډیر زیاته مننه شعر کې د ایمان رڼا می تت شوا ما خام نه او ډک جام نه او ریز ګورا دا اورا دا او ګل زمین شاه صاحب له بالینه ورکوما ای خاور پختنی کو لوزونه پختانه ای خاور پختنی کو لوزونه پختانه کو وخ راغ نو دوب کو سرونه پختانه وجره لرم جمعات لرم خپل دود او خپل دستور روجی می پختنی دی اخترونه پختانه مونږ سوک منلی نه دی کا اورنګ دی کا پیرنګ گواد دی خبری دی دا غرونه پختانه ای ملک خوشحال خان دی کا بادشاہ فخر افغان دی دی خاور کی پراته دی تاریخونه پختانه سبق دی پختو په مدرسه کې دی ویلی دا زکه مانیروال لیکي شعرونه پختانه.